نوی کوم ملګری چې مسافر ملګری لاړو یا راغو سره داسې وشو چې څنګه 15 ورځې شو حالات پسې خراب شو غریبانه ناس ته په ډیر کې د ویډیو خاص دا مسافر ملګرو لپاره د کوم سره چې پیسې وي مهرباني وکړئ دا ملګرو سره لګړې مرسته ضرور وکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه، امید لرم خبرې روزه په خیر روانه. دا ویډیو خاص کر د مسافر ملګرو لپاره دا کوم چې په باره وادونه کې د سعودي کې د دوبه کې وغیرہ د ټول ملګرو لپاره نه ډیر خصوصي ډیر عام ویډیو دا کوشش وکړي ویډیو تر اخیره پورې کوی زما په شیر چې دا کوم ملګری لګیا دی دا ویډیو در سرم شیر کوم چې دا مې زما مخې لراله پته نشته چې څوک ته بهرحال الله دې اولاد ضرور کړي ډیر ښه خبرې کړي د خپل مسافر ورونه لپاره خپل باندې مسافر دی نو دا ویډیو کلپس یو منټ ویډیو کلپس ته دا وګورئ چې د خپل مسافر ورونه تاسو یې زګه څنګه چې تاسو ته پته دی کوم وبا چې راغلي د لاس یوازې پاکستان نه بلکې بهر ملکونه چې ګرځي دا غيوم کاروبارونه باندې نو پاره کې بیا زمونږ چې کم زیات مسافر ورونه دي هغه به ډیرو کې نشتی او هغه مسافر ورونه کوم چې به د ورځې دیاړي کوله یا وغیرہ چې کوم دي دا غو حالت ډیر زیات خراب دي کوم چې بازار وي زو باندې مثال خبر بزو کوم اګریمنت کمپنو والے چې کوم دي نه سره بګدا سی کتن خای کوم خو بار علاقه کمپنی او سره چلول باندې روانه دغه ټیم په پاس کیږي نو الله دې په ټولو مسلمانانو رحم کوي بیا خاص کر په خپل مسافر باندې دی الله تعالی ډیر رحم کوي ځکه چې هغه خو یو د ملک نه بار دی بیا چې بس کمارات راغلي دي خدای خبر چا سره په جیب کې پیسې وي چا سره بني چا سره بدانډي والی روپی وي چا سره بني وي بیا د موبایل د قسی می سي دي ځکه موبایل کې کور ته ټلیفون کولی هغه پیسې می سي نو چا سره بسوي چا سره بني وي د یو ورو ډیر خپل پیغام ورکړی د ټولو مسافر ورونو ته دا یو منټ کلپس ته دا وګوري بیا په ویډیو لرزو بیا په زر سره یو منټ به خبرې کوو. السلام علیکم ملګرو څنګه یې خیر ملګرو امید لرم دره بچ خبرې ملګرو سوي چې موږ تاسو ته پته راځي چې نو سوال سي یارب کې خلاص ډیر زیات خراب دی لاک ډاون دی کرپیا زمون ټول ورو نام سفر په سفر بایګان زمون په کورونه کې ناشتي بهر ته نشي وته کار روزګار نشي کولای ټول په ډیرو کې ناشتي ملګرو ډیر سخت سره مخ دي دې سختي په دغه چا دي سوچ په دې ملک کې خپل ژوند دی چې په ملک نه وي هغه ته دې سختي سپت نه وي او په دغه نورو زما سي هنده خبر را نه مای زیر خپل ملګرو سره شي کومه کې دي چې زما د یو ماوري خبره زما د یو میسج نه چې خا ملګرو تاسو د ډیرو خبرې واورې دي ډیر خسته خبرې کړي دي په دغه ډیر کې ناشته بهرال او هغه مسافر ملګرو ته دا خبره کوي چې یاره کم چې نوې کسان راغلي وي دا غوسر لګ کومکو کوي مطلب تاوان کوي او څنګه چې تاسو ته پته ده په مسافرۍ کې چې دا جون کله داسې د سخت سره مخ شي دا سړی ډیر نا امید شي نا امید به شي چې یاره یو خو نوې نه راغلي او بیا زیات ملګری به داسې وسر وشو په دې کال کې چې یاره سنگ لاړو او یو لس ورځې یو 15 ورځې بعد بس هغه حالات داسې شو چې یار سبون چې هغه غریب په ډیر کې ایثار شو یو خو به هغه نوې ملګری ته دا سخت بیچاره دته څه وخته پورې داسې وي چې دته دا سعودي چې دا کومه جبه ده لینگویج زبان چې کوم دی عربي مثال خبره دا ته زده کول لږ ډېر مشکل وي نو ملګرو د ویډیو مقصد خاص کردا دی یاره ټول ملک مسافر ته زموږ د خواست کم مسافر چې لږ برابر دی لکه مثال په تور باندې په دې حالاتو کې مغوې سره پیسې شته او کاروبار لږ ډېر خدای لکه مثال په تور کمپنی کله چالو یا سره کپیل چې کوم دی دا برابر دی پیسې مې سي ولا لږ ډېر ورکي نو هغه ملګرو ته خواست چې یاره داسې نه چې ډېر پزول خرچي ورکي یا ور ډېر پزول خرچي شروع کی او بیا وای چې یاره موږ سره پیسې نشته نو په دې حالت کې لږ په ځان کنټرول پکار دی مثال په تور پزول خرچي نه ده پکار نو کم ملګری چې نوی تلی مسافر ملګری بیا په ډیرو کې ناشتوي تر د حالت غوړي مناستي خدای خبر چالات په کله خکې حکومتونه ځکه کار د حکومت ته ټول خلک ټول حکومت ته ناشتوي نو د هغه بوري خبر هغه غریب سره سوینه بل د چاندي او خوراک خېټه خو چې دنه خو سغواړي او کدا نور څه بس راځي کنه زړه و چې یاره موبایل ختم موبایل ته انټرنیټ نه کو خبره ختم بس حالت کې دغه پیسې بچتو خدانډي والی د روپو سره بس کې ځکه خوراک خپل بلی کی ضرورت اول ته بدغه نیمه ملګری سره پیسې وینه نو هغه زړو ملګرو ته کم چلک برابر دی هغه ته زمګ د خواست چې ار دي نیو ملګرو سره لکوټي کړهو کوي خاص کر دیو بل سره زیات تر نو دیو بل نفر چې دی د مکو یاره ډیر ملګری یو بل ته باندې شانی کې اکثر وي پیسې وسره ییم او یاره و یاره ما سره خنشته کله سوې کله وته سوې نو هغه ملګرو ته زمګ د خواست چې ار دیو بل سره خلک چوي وګو لګه کته ولل پکار دی نو چې وګو تاسو لګه کته ولې نه دشه بده مسافرین په اسانه تیریږي جون بم په اسانه تیریږي او خوشاله بم یتا سو مې چې کله یو سړی په مسافرۍ کې خپښ نه دی لګنه امید هم شي نو د ویډیو مقصد دا دی چې یار ملګرو د یو بل سره هیلپ وکړي لږ ډیر مدد وکړي لږ وګخته د یو بل سره یو سي تر د حالاتو ټکېدو پورې او د پیسې اسیم مور کو چاله خو د هغه ټیم پر ورکو چې کله د نوې ملګری یا چې څوک په دې کې جوړوم د پیسې سره نشته کله خوشو نو بیا به ان شاء الله تاسو ته پیسې واپس کیږي ډیر زړه.